रहमान बाबा ते चावे वे राजदलता मुला रागले ले जलसा दा अगर वर्तल सचल ले तकरीर दे राजद चा तकरीर हुआ उन अगर वर्तल रहमान दम रोजगार न दे द कार द आईश का रहमान दम रोजगार न दे द कार द आईश का जे वगुनी से ना से हवंदे उजगार था जो देशक पकार के दासे मसरूफ़ हम जे दावास जे की दाना से हदा उजगार दे द उजगार तकरीर औरे दो तजो उजगार चा सरा खुदा इशक गम है ना जी चा सरा खुदा गमी लेके इब्राहिम इब्ने अधम रहमतुल्लाह ले नशपे गर जेदा चानक रावीख पासे ने चे बारो तो ने दखपली विंजे कोटे तवरा چه ور آگه اگه کسا بنگ بنگ که ده دروازه سره چه داسه وگونی اونو اوینز پا سجده پراتا ده او خدا تاوی چه پروردگار ات پا ما مینی ای اللہ استا ما سر دویر امینه ده ده پی دروازه اوٹا کوده ای چه دروازه لرکلوی بی وکوفی داسه نو آیا چه خدا ات پا ما مینی دسه وایا چه خدا زپ تا مینه اغه ورته الزبه وقفه نیم تبه وقف کله د سله چې په دا وخت زما او زما د محبوب په منس کې ترا پرې وات کار دې سه زه هو د ورزستان او کرایم به وقفه کت الله په ما مین نه و زما ټول او رستا ته خدمت کې زړه نه چوي او ما سوتن چې ستاده خدمت نه اوسګار شم نو په یخو با او داسو کس او د دو رکاتو نفلو نیتو ترم نو پینزل لسی پاری قرآن پا یو رکات کی وم و پینزل لس پا بل رکات اس میں سلام اگر یعنی او دیر سی پاری میں پا دو رکاتو کی ہوئے لی نو اس میں سلام اگر زولو او اغتا میں اونی چھ تپا ماما اینی او تپا کی دا مچ گندی را پریو زما عزیزانو کہ یو سرے دا سی مسنفی نو بیا اغتم واقعی تلوار پکار ده زکر چلته محبوب سرا خاص وقت تاسو سکارونه داغی وجه داره چه زن خلق سرا داد خسکی مالدار چی دی دار ده پاکستان ده برکتا چه خلق سرا پیسی میسی را غیر یه رجی تاسو منز لگ دیرو گی دی کنی شوقم که مجرانش ضرورت سر وی داخل جی خبر ای مال نا زاغ انجن ما چه سمرا را پسی دبی کمی نو خوش آلی انجن پسی چه سمرا دبی زیادی خو انجن بادی بوجی کنه پل کار کوا بابا مرز من خاصه لیوانی و ملنگان لیوانو پسی لیوانی با منده و ملنگانو پسی و ملنگان منده دیالم را لی زارک شا آر سره مال دلتا نشی راش او رازیم نیدی مال دا ور ور چی دی دا ټول پوری دی زکا چی تو سی پاند حضر تیتوان دی که بربند خدا چی سوگزان سر گرزی یا دی جماعت تراتلیش بربند دی جونه چی دری دری من باری بربند دی گرزی یا دی چر تراتلیش دلتا خوب آغا سر رازی چی حیا پا کیوی شرم پا کیوی غیرات پا کیوی ایمان پا کیوی زمازی دانو سوچ کوئی فکر کوئی زمان در ملک دیر بدقسمت ای دیر و یو نوی بدقسمتی دا هم زاغ مسئلی تا نزم چه دا فقهاو پا نیز بانده جواز لیکن جواز فضیلت پا کم که دی زیادہ رتبه پا سکیت سکی بار تقدیر دنیا نن پا قهر عظیم گرفتار دا اصل حقائق دا دین چی دی ای پریخم امریکا دا و روس دا و چین دا امریکا دا و روس دا و چین دا دا حماقت کنن دنیا پرتا زمان غرص خو صرف او صرف دا خدای دا دین سنه که پا پاکستان که نای غم او فکر دا ما تا نو اغا صرف داده چه دا دا دی ملک قانون چه دا قرآن پکار دی ملک قانون سر توکی نای پکار مخول نده پکار من قانون قرآن پر آئے عزیزان اللہ دا آدم علیہ السلام و دا بی بی حوا ملاقات نباد
اوس دا تاریخ د ځمکې په سر یو مورخ وخایي، د ځمکې په سر یو مورخ وخایي چې د آدم علیه السلام تاریخ پیدایش وخایي، او دا وخایي چې د آدم علیه السلام د تیرېدو څومره زمانه وشوه. د ځمکې په سر یو مورخ دې دا و. دا علم سوا ده، دا ټول چې ته تاسو ګورئ دا موجوده هر سړی راپاسي کتاب لیکي. په پاکستان کې شعر ناپرسان خدای کنه، یو ناپرسانی پکې دا هم ده چې د کتاب د لیکلو دپاره اهلیت پکار، تصنیف دپاره اهلیت پکار، کینی او د کتابونو نصیب غلاون کی او بیا پې نامه خپله ورکي چې پلانین تصنیف کړی. تاسو وګورئ دا څومره کتابونه او دا تصنیفات چې شوي دي دا ټول زبانی جمع خرچونه دي. نن نه درې سوه کاله مخکې رحمان بابا تیر دی، درې سوه کاله په ده مقدمې لیکلي که پښتنو دا یې ثابته کړه لرې به نه ځو، دا یې ثابته کړه چې رحمان بابا په کومه ورځ پیدا و، په کوم تاریخ مړ دی، عمر یې څومره و، پیشه یې څه وه، وخت یې چرته تیر کړی و، مرید د چا و، تعلقات یې چا سره و، دا ګز او دا میاد دین که دوی ثابته ټول زبانی جمع خرج. یو پی مقدمه لیکلې وه چې ملیانو د دوی عزت ته نه شو کتی نو د کفر فتوا یې پرې ولګوله. ما هغه ته وویل د خدای بنده بل څه درته په لاس نه در تلل، نو د خپل ځان نه دا جګوت نشت. وې دا خبره چې ده کړې وه چې ټول عمر مې تیر شو بې خدای په زمانه. الله قسم په خدای چې سواد سره رحمت الله علیه نن نسل کاله مخکې تیر شو، هغه به وایي چې کاش چې په پښتو ژبه مونځ کېدی نو ما به د رحمان بابا په کتاب مونځ. د غرغشتو مولانا نصیر الدین رحمه الله تعالی و تبارک، هغه به وایي چې ما په زندګۍ کې د پښتو ژبه کې داسې خوند په بل شي کې نه دی لیدلی لکه د ده په کلام. میا عزیرګل اسیر مالټا چې فلحال ژوندی دی، دیوبند شیخ الهند رحمت الله علیه خاص شاگرد و، او په مالټا کې ورسره په تور اوبو کې د پیرنګیانو د لاسه قید. هغه وایي چې هغه باریکات د دوی چې په کوم رحمان بابا پوه شوی دی نن نه زر کاله مخکې امام غزالی تیر دی، هغه باریکات امام غزالی نه دي حل کړي لکه دې سړي چې حل. ته وګورئ که نه، مونږ پښتانه مونږ پښتنو ته وګوره. کتاب یې ډمانو له په میراث کې ورکړ، ډمان چې دغه کې صوفیانه کلام واورئ نو ورسره بیمباجې شونی په ټپ وړاندې شي. وہ ظالمان دوپڑو باجو تا خو اسلام مزامیر و شیطان ویلی، دا خود شیطان آلات تی. وہ ظالمان دا خدای و دا رسول نامی دی سر سنگا، بیا ور تا صوفیانا کلام سنگا، یعنی دا صوفیان دمان توڑی. یو غمشت دا و یو زخم نده چی بجور شی، ازار زخمون نمی پزر دی مر بش. یو غم دا دی قومی نسره و جاری دی قوم کې اوغارو نه دی، هر سوړی چې ټپې بل طرف ته سورت یوزی، بلای چې ټپې بل طرف ته، بلای چې ټپې بل طرف. و رحمان بابا دا ویلو چې ټول عمر مې تیر شو بې خدا په زمانه، اوس دې زما سر ویو د ترکو یستانه، اس میں حاصل نکڑو پشی خی پملائی کے فصل دی میں وار دے ہر چیشی پمائے خانہ. اس پہ دیتا سپری، اس میں حاصل نکڑو پشی خی پملائی کے فصل دی میں وار دے ہر چیشی پمائے خانہ، پام کو د منصور غوندی په دانش رحمانا، دیر داد عشق خبر مکڑا نادانا. اس منصور تا بتوئے چاہ کافیر ہو دا سکویش ملیان پتار والے ہو خی جاؤ والے ایک یو خاص وجہ وان صرف کمزور ہے ہو
शेप के डेर रागे जबते वो नकड़े शोए चले हुए थे। यो मकाम दे पदे विलायत अगेता इस्तिगराक फिल्ला हुए, यो इस्तिगराक फिल्ला दे, यो इस्तिगराक फिर रसूल दे, यो इस्तिगराक फिर शेख, इस्तिगराक फिल्ला दे तो हुए कि यो सड़े हुए अल्लाह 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 तमाम अंदामुने बिना खबर निकली अल्लाह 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 मकाम तो चुरा सी इस्तिगराक फिल्ला रहे बिल्कुल महवशी द खुदा पजात नु दे च आल चरत गोरी बिया वरता अल्लाह अल्लाह कर बल चनख कर मंसूर इस्तिगराक फिल्ला रहे जान तो गुल मल्ला और तखकारी आवाज है उसको जे अनल हक अनल हक खलक और उन्हें उच्च का सवे अनल जो चार सौ वर्ता रावी नहीं वो मुड़े को अगर असैन अनल हक चगे वाले च कमर असैन द तगाड़ा क्या चुए पर कम नारे च द द जनाजा उड़ा आ देवानी नु नम अनल हक चगे रखे कम कबर ते च देख कुजोनो खबर नम अनल हक चले रहा शेख शिबली रहमतुल्लाह दागा वह डेर लो इस बुजुर्ग पखवानी बुजुर्गान बचियो अभी रिश्तिया बुजुर्गान दाउस हो तंदर देव लगी उस पर ब्याज सवार पर सीखेगम बहरहाल उस होटल जमुन रोने दी घर का पान दी कसम पखदे दे जो अलावर शिजी जुमात के नास्तिम तरह नूजे कतरख गरम चिचे रोड़ कना उस्तासरा मालिक तब डेर पर शौक राश उस्तासरा मालिक उन जोड़े वो चलास ले संगाल दे खैर नूर खैर दे खैर और चे वरलास ले पखैर कीन तुल मुंह पर दिया कहा रख गई ख्याल अमरा गई जी शेख शिबली लोई वली और बुजुर्ग दफदा है लोई लोई अजी आसमानी चिटी बजारी रहे دلته یو اتلس روپے ورز باور تا ملاوی دا نو ما ورتا وی چی دا ما تا مخای وین تری ورز دی والا کی ناو چلاو باسا ستا بشل روپے ورز وست در تا خین اس نجی ما پسی گورا بگا شئی یو وزی فدا یو وزی دا شروع کا تو گورا چی مال تا پسی مندی وی کنن दौलत ताप से मंडे वही कर ये हो यानी तब वजीफे उस पैसों द पारा के जवान दस वजीफों का ज्यादा मालूम हो मालिक टोल स्टार्श वजीफा दस हो का मालूम है टोल द चादी द खुदाई दी न द मालूम हो मालिक बस्ताश न चे द मालूम हो मालिक स्टार्श होता तब द माल जरूरत सी दस वजीफा पकार और दिल पारा वजीफा च माल पैसे रश दौलत ताप से रश दिल वजाइफ دایلی وجه خلق زمان تابیش آسان کل مخلوق به حرمت سید الابرار والله المستعان علی ما تصف خلق بدر پس دا تسخیر وظائف دا دنیا در اتلو وظائف دا تسخیر وظائف و نا کی خلق بدر پس منڈی وین حرام دی اخرت کے بعد ایت سر ہمیشہ دا پار دا عاشق لو یا وظیفہ سی تڑی وظیفہ خدای چ محبوب زماش او محبوب پدے کائنات کے بل سوک کے دیشی سوا دا خدای دا ذات نار محبوب پدے کائنات کے بل سوک کے دیشی سوا دا جناب محمد الرسول اللہ بل ابلا سوک شتا پدے کائنات کی چابوی چی زمج سے بل سوک خدای قسم چی دا کوششو کئی او دیر آسان ملاوی چی یو زیارت در توشو دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے نمر بدے آغا خون دا خلے لنزی او نبا ٹول عمر پا بل خون پسی ہو گر دے کہ یو زل پا خوب کے در تدا زیارت دیا خواد درود شریف نا حرام و نزان ساتلو نا خکول بد و نزان بچ کول پا دیسی زنو باندے عام طور میاش دو خوارین کا تا گورا چھتا تکی دا چھ طالبوں دا درود شریف اس اس میزان مڑ کو نکی میں زکا چھ دیت مردارو سرا حل چھون خلینا میں کنزلی موزی خزو پسے
بس خلم خراب شو اس ډیر کوشش کوم راته نه مړی طالبګری زمانہ کې چې خلم من ټیکو او خیالات من ټیکو سلوور کرتی ما جناب رسول الله په خوب کې لیدل اوس کلونه انشوف چې د دنیا کې ګرځم کنه چې سترګې مم شیطانت ګوري وګونه مم مرام تو باوري بدن مم مرامیانو سره جنگیږي را جنگیږي کنه جی اوس مون سره د رسول الله څخه کار دی چې مون تزان دغه لپاره پاک وخت فکار پاک خلق وکار پاک ذهن فکار پاک زړه پکړ زما عزیزان سوچ کوئ فکر کوئی دنیا اورا نه ده دنیا اورا نه ده په دې علماء متکلمینو کې یو ډله ده چې هغې د ایس شي په وجود قائل نه د ایس نشته څنګه نشته دا موجودات دا ټول کائنات اگر ایس نشته ولی چې سبا به کوم شی نشتېږي دا غی نن تصور د نش جایز سبب یو شی آدمی کی ایس بنی سن شوی بسمنی چی سار را پاسیز دنیا با یو میدان تو که نن تصور دا آدم کل من علیها فان کل من علیها فان دا سچ گوری دا با فناش و یبقا وجه رب کزو الجلال والاکرام صرف ستا دا پروردگار ذات با باقی پاس ارز راز تو که تنه نوی چی اس نشت اس مون سی اس نن دلته جمعات کې بیګاله مړ شوی سبا ودا وخت په دې ځمکه کاړو ته موجود دی نه وختي بیا خاخ کړی اس نش نو چار کله ز ته شې نه تماس حیثیت نشتا زما د ځان بچ کولو سپاور نشتا نو ماته ناز په څه شي دی زه بغاور په څه یم چې زما ځان ګیر شي زه ځان نشم خلاصولی نو زه به غرور په څه کوم یا به بل څنګه خلاص کا عزیزان رحمان بابا خبره مې کوله چې د ده استغراق مولیانو وویل چې دا پس له دې مې وار دی هر چی شي په میخانه نو میخانه شراب خانې ته وایي او دی وایي چې زه به شراب خانې ته ځم او مولاتوب او شیخی کې مې څه ون د دې مطلب دا نه دی دې مطلب دا دی چې بې تقلیدا سړی کمال ته نرس بے تقلیدا لکه څنګه چې تقلید د مذهب معین دا ضروری دی سلور مذهب دی ته به خامخا د یو مذهب تقلید کوي اب ډیره خبره ده چې دې کې غوره او هاوی مذهب په ټوله دنیا باندې د امام ابو حنیفه رحمت تقلید به د یو مذهب معین خامخا دنیا کې بعد خدای ته چې ځي رهبر به پیدا کړي رهبر یو مرشد کامل به پکای مرشد کامل رحمان بابا وایي چې ملاتوب او شیخی مې بې تیره وکړه اوس بس له دې مې وار دی هر چی شي په میخانه اوس به مرشد نیسم که میخانه کې وي میخانه نه دا میخانه نه ده مراد میخانه نه دا د زمونږ د دنیا شراب خانې نه دي مراد شراب بند اور شٹل ملک دے شراب ڈی پو دے بند بند سمن جواری پن ٹول ملک دے جواری ڈی پو او غریبان پا دیرو کی کئی او مالدار پا کلبونو کی کئی دادا ہم شاخہ تاخہ زامن چی دی دارا میان زیر دیرو کی جواری کئی او دا سارب سارب چی دی دوی پا کلبونو کی کئی ابر را دا تم نے گیٹ آن پن خواران چی دی اجر تسرے امرے یا ڈاگا ور تا گونی دوی ازان تا پک لبونو کی گڑن پک مشپا چی دی شری نظام اعلان کے دی پاغ شپا دل تا پا صدر کے درے ڈمی پک لب کی گڑے دی صدر زیب دی شری نظام اعلان کولو او دل تا موریدانو درے ڈمی پک لب کی گڑو لی پیالم راہ رہے زما عزیزانو بند سوشے بند په دې پاکستان کې وابند شې ما ته وخت هغه ګناه وخایا چې د حکومت بندیش کې باندې وي او دا خلق یې نه دي هغه ګناه وخت را ټینګولی نه شي ناقبندي باندې غل ټینګېږي
چی پولیس ناقبندی ہوشی ہو پر اوڈونو باندی ولاری ہو موٹرے اور اشکی چی کئی چالکہ دا غل چرتا ہونے تختی نا غل خو وزاری لڑی غل خو وزاری نی پاوازی غل ناستا پولیس را ٹنگول بلدا چی ملک دار گناہ کنیکشن نی دا بجلائے دا گری سٹیشن نو گو رہی دنیا لینی نتی ہوتی او دارے علاقے لین سر دا گری سٹیشن کنیکشن نی دازے دا ملک دا ٹولو شیطان تنو کنیکشن نی ٹول ملک کے گری سٹیشن سر پدی سر کن ہو گو رہا زو تا چی راشو بڑے ملتے ہو چی خاص خلق پی راشی اغیت لرے نا اشارہ جا سیو شد زی الگ دا خطرناک ہوئی تا جنہ دازے پی جنو پی جنے خود خود خبر ادا اما دی دان دب کی اس دب کی اس دا دیمان کنجان بد سی دا ملک بالکل دا قابو نبار شو کی ای بدا چی برسر اقتدار طبقہ دا دی ملک چی دا دا دی پزر کے پسائی مانو کے دا خدا یارا پیدا ش نو آنے بلان دے خلق دا دوی نیری گی او چھے دو دوی پزر کے دا خدای یارا نہیں پیدا دا دوی لان دے منگ ارے آئے واللہ کا ننگو یہ لو دا دے بدا سی مثالی عمر فاروق ووالے شو حضرت علی ورطا یو اکیم را وستو چھے نمی لارے تر اور سے لیکن تیوے زا اکیم سے پل کور تا پا مخا دے خان وی ولی وی عمر وفات شو پاتا چاہو ویلے دو پا دور آوانی سا آواز در توش وی بس مر شو حل خو آیا وی حل دا دے چھ دا اگو را پردائی چیلائی دا و پردی بوٹی خوری لگی آئی حضرت عمر چھ جوان دے ہو چینو با دا جرات نشو کولے چھ پردی بوٹی ہو اس چھ چیلائی دا جراتو کو چھ پردی بوٹے خوئی معلومی گی چھ عمر مر چھ راغ رشتیاں مر دا حاکم حکومت یوازی پا بنی آدم ہو نہیں دا حاکم ایماندار او دیانتدار حکومت چی پا حیواناتو پا زناورن ہوئی زناورن پر دے بوٹے نخوری چی عمر بخا پاچی عمر بخا نن من رکی یر نشتا خوف خدا نشتا نو چی دا حکمران تب کے پزر کی دا خدا یر نہیں پیدا دا دے ملک پڑ کی دا خدا یر نہیں پیدا اگر مجرم ملا اگر سزا نہیں مقرر چکم سزا قرآن و حدیث ہوئے تا سو گو رہی برائے نام شریعت بینچون آئی کورٹ کے ملیان کے نولی دی سپریم کورٹ کے نولی دی دلتے شریعت بینچون یعنی پدے پاکستان کے طرح سب پورے اگر شریعتی گناہ نہ دا شوئے چاہ پر شریعت سزا والا ور کہ تا سو ہوئے جی تا سو ملیان نمون ملیان مادر تا ہوئے جی دا کم ادا سے دا صدرت المنتحہ نراغلی ملا کے ہم رنگ رنگ خلق شتا خدا نا چھ پیاؤ پڑی بطول نتڑی خلق زنگل دزمرو نہ خالی نہیں مفتی محمود یہ زمرے ہو پدے پاکستان زمرے ہو زمین دا ملک تول سربراہانو او پزان دے صدر مملکت دا مفتی صاحب جنازہ پا گا کڑے وا او ترہ دیرے پورو دوی پا گا وڑے وا زمین تقاضا دادا چی دا پلار سر دی دمرا نینا و چی جنازہ دی پوگا کولا او زوی دی چی دی پسی کلاس کیا چولے دی دا لپنگانو سر سد انصاف پسرگو خود تاتم کتم پکار کہ دا مفتی محمد زوی باندی دا نظامی چی من قرآنی نو بیا جیل کی چلا چی پانسی کا کہ پی دا نظامی چی دا اسلام غدار دے نو بیا جیل کی چکوی پانسی کی چی کار اخلاص او کپ دے من کے قرآن او دا حدیث نظام راوستل غواری او تاسو توائی چی زبانی جمع خرچو نمکہ وی نو دا آواز خود دا ٹول پاکستان دا مسلمانانو دے نو ٹول پاکستان دا مسلمانانو سر بچ چل کے ہوئے سلیمان علیہ السلام چی مڑکے دا نو دا بیت المقدس تعمیر لگی آو تعمیر کے دا پیریان او دیوان اختکڑیو او دا غٹ غٹ کانی بیر اوڑا او بیت المقدس جوڑے دا اسرائیل علیہ السلام را گئے سلیمان تیمی چھ تیارے گا وی ولی وی وقت دی پورا شو وی اللہ توائے چھ دمر صبر خوکا چھ دا بیت المقدس خو جوڑ شی اگا بیت المقدس چھ نند دی مسلمانانو دلاس دی یہودو پلاس کی
نن یهود کله پکې اور لګی کله پکې دماکه کوي کله پکې ګډیږي کله پکې سکی اغا بیت المقدس چې تاسو ورته قبله اول وای پکاو نو اسلامی مملکتونو ته چې روټه په ځان حرام کړی وای روټه چې تر سوم قبله اول آزاد کړی نه تر هغې به مونږ روټه نه خورو په ټپو کې نه په ټپو تاسو له په ملک کې ګډېد څنګه خوند درکوي تاسو له په ملک کې کرکټونه څنګه خوند درکوي تاسو له په ملک کې جشن خیبرونه څنګه خوند درکوي چې ستا قبله چې رسول الله ورته ویل مسیاشتې مونځ کړی و هغه د یهودو په قبضه کې ده او تا له کلبونه او ګډېده او کرکټونو تماشو ته کې عرب دې وګوره پاکستان ته راشي تپوسان اخلي په درې درې لکه روپۍ قبله اول د یهودو په قبضه کې ده او دوی راشي په پاکستان کې په درې درې لکه روپۍ مارغان علي او عیاشۍ او ګډېدو دپاره خپل ملک دا مسلمانان ما مولانا سے بیلی چی دیا دیرا کے دے سے مڑے نشتا چی تیو گو رے اڑا دے خوشحال چی ملدہ سے دروگ دا دروگ تو پیمانے میں جدا مونگا اس مڑکی گو نمونگا پا قبر کی یعنی جنت کی دا تاسو تاسو با جنت کی ویل یعنی تاسو چمڑا شینو بس جنت کی بناستی دام لاکم فوق لی دلے ایبا فوق لی اپشن اتا That's good. یعنی زه مولایم چې بس زه مړ شم زه به جنت کې تاسو به جنت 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 بله ورځ چې هغې اخبار کې دي چې باولپور کې که کوم ځای کې مړي قبر نه وي لوګیا راوتې قبر او لوګیا چې راوتو دغه خلکو ورته درود شریف وی نو لوګیا یو سړي په لاس هم کې نو لوګیا مدن ما لوګیا پرېدا د خدای د قهر هم انتها شوې ده د بمی کارتیس غوندې به لاشونه ستاسو اوس بار راغورځي ته لوګي غړ به شي لاندې او لاش به دې بار ځمکه به دې نه ایسارۍ لاړ لوګیا راغړ لوګیا څه شو ما دې سترګ ولیدلې دي دې سترګ ګونګټان لړمان ما دې سترګ ولیدلې دي مړی پروت او لویه اژدها ورسره پرته ده نه وایي د دې امسا نه اوږد خامار ورسره پرته زمونږ یو استاذ یې د هغه دی سترګو لیدلي طالب مړی شپږ میاشتې پس یې قبر وکېنسته اوس کلي ته یې وړو د ترمزو حاجي صاحب په غذا کې مړ و د دې خپو نه یې د ګلاب دیټه زرغونو په دې سینه راغلی و او تک سور ګلاب یې دې سپېږمو ته ولاړ د قبر معامله الله مونږ ته نه ښودل دی که خاص راز داده چې د دنیا نظام به خراب شي کینی منت کې به درته خدای وخی چې دا قبر د دې خلکو د اور تنور دی مولانا احمد علی مرحوم رحمه الله تعالی و تبارک لاهوری دا مولانا شمس الحق افغانی ژوندی دی لاهور کې دوی چې مولانا دستا معامله زما عقل ته نر پرېږدي نه پرېږدي نه ورازات ټانګه کې کېنولې ده او دیرې ته بوتلې په دې مخې ورته لاس راوس کو وګوره دې ادیرې ته اوس چې ادیرې ته یې کتلې دي هر قدر د ویلو تنور دی او دا لمبې تېر ویز بیا راوسته دی او جنیات سات چې راوسته بیا وله په مخ لاس وله ویس وګوره په جومات کې چې ګوري کل هم سپي خورونه میلوګان بیزوګان دا ولاړې وله ولې که ظاهر مې د سړاو دي زه یې سکړم ظاہر میں دسڑو دی زی سکڑ ماس وہ مانا کے دے چار پایو پہ حساب نیو دے چاچی خوی دے سپی پشان دے سپی پشان پش نو دے دے ظاہر شاک صورت کا دے بنی آدم دے حقیقت کے دا سپینہ دے نا سپینہ تا سوگوڑے مون کے دے خرو عادتو نشتا کنا خر ترستو نا دے سے زور کا دانه چې مخکې لاړ شي هغه وروسته زور ته یې مخکې زور کوه برسته مونږ کې دا نشته نشته ته ورته ښایه چې هلکه دا کنده ده پکې ورغورځو کې دی وچې پکې اسان اچو تا ده که نه ده د خرو عادتونه مونږ کې د سپو عادتونه وهلکه خینځیر ډېرې وجې دي چې دا دومره لوی پلیت ولې دی ډېرې وجې دي.